Bismillahir Rahmanir Rahim, de Pashtun Academy te Sharavlast, dazal de sirini de metodologie pe lariki, pe dvaham dars bandi shuruku, pe dvaham dars ki mujzani inwanun luru che hagha ba tar gawar landi wunisu, yow mujaw tasi che waru bahas bandi wuku, pe sirana ki umdastun zi sidi, problems in research. Yani pe sirana ki sa umdastun zi luru pur daga yow mujaw bahas ku, دو هم د دې خبرسته زنی درې ټرمز یا اصطلاح و دي چې د هغوی په منځ کې پر توپیر باندې بحث وکړو چې یو په هغو کې موږ او تاسو ورته وایو ریسرچ میتودولوژي چې ممکن موږ او تاسو ډیر اوریدلی وي په دې خاطر ورسره آشنا یو دا به د دې فرق به موږ او تاسو د ریسرچ میتود سره راوباسو چې د ریسرچ د میتود سره څه فرق دی عیني شکل کې توپیر به همدارنګه د ریسرچ ټیکنیک سره راوباسو د ټیکنیک سره بیا څه توپیر دی او هر یو په خپل ذات کې څه ته وایي درېیم درس چې موږ او تاسې غواړو بحث ورباندې وکړو که چیرې ویډیو اوږده نه سوله موږ او تاسې به پر یو بل درس باندې کار وکړو چې هغه په څېړنه کې ډېر مهم دی د مخه در دي چې موږ پر نورو ساینټیفیک موضوع باندې غږیږو یو انډکټیو ورسیوسس ډیډکټیو پر همدغه دوه موضوع باندې د خیر سره بحث کوو چې یوه ته استقراری او بل ته استدلالي دلایل وایي چې دا موږ د څه دي او سره ته وایي که ستاسې چیرې یاداشت وي تېر ځل لیکچر کې چې لومړی لیکچر و موږ او تاسې د څېړنې پر تعریفونو وغږېدلو چې د ریسرچ ډیفینیشن څه دي پر هغه مو کار وکړ دوهم د هغه څخه وروسته موږ د سرچ چې پلټنه مو ورته وویل او د ریسرچ په منځ کې د عمده توپیر او د ځانګړي فرقونو درس مو تشریح کړ وروسته تر هغه د یوې څېړنې لپاره غوره معیارونه ګوډ کرایټیریا چې موږ ورته یاداشت ونیوي څه غوره معیارونه شته چې تر څو وکولی شي یوه څېړنه ډېره باکیفیته جوړه کړي او بالاخره په ډېرو ځایونو کې قابل د قبول شي نو د نن ورځې درس به کوشش وکړو چې اول په پرابلمز باندې شروع وکړو چې هغه عبارت د ستونزې څخه ده چې په صورت عموم کې کومې عمده ستونزې موږ او تاسې په یو څېړنه کې ستا ورسره مواجه کیږو دا ډېرې ستا فقط د هغه مربوطه اکثریتو څېړنو ته په کتلو سره په لاس راوړل شوي دي یو په هغو کې چې ډېر اساس دی هغه انکنټرولیبل ویریبلز دي انکنټرولیبل ویریبلز څه ته ویل کیږي موږ او تاسې ورته وایي وایي د متحولینو په واک کې نه درلودل متحولین هدف د هغه څخه دی کوم چې موږ پر هغه باندې ریسرچ کوو او د هغه له لورې ابزرویشنز دي چې د هغه له لورې موږ کولی شو خپل پوښتنو ته ځوابونه پیدا کړو نو د دې لپاره بعضې ریسرچونه که چیرې موږ راولاړ شو هغه وګورو د مثال په توګه داسې ریسرچونه وي چې په هغه کې ویریبلز ته کنټرول نه وي که موږ لاړ شو اګریکلچرل ساینسز ته زراعتي علومو ته هلته مثلا داسې راتلی شي چې بعضې نبات په یو مشخص وخت کې آماده کیږي چې تر څو تاسې وکولی شئ ډاټا ځینې راپورته کړئ دا اګریکلچر ساینس و مثلا که چیرې هیلت ساینس ته راشو طبي اړخ ته بعضې مثلا که یو ریسرچر راولاړیږي پر یو وایرس باندې کار کوي او هغه غواړي چې شي کړي ډاټا ته آماده کړي او خپل ځواب ترې ترلاسه کړي هم مشخص په یو خپلو محدودو حالتونو کې او یا وختونو کې آماده کیږي تر څو تاسې ته په صحیح توګه ځواب درکړي یعنی انکنټرولیبل دی تغیر پذیره دی موږ بل شی هم کتلی شو د بعضې دوا په استعمال کې چې د وینې فشار تغیر پذیره کیږي زه غواړم بل د وینې پر فشار باندې په هغه مخصوص حدود کې زه غواړم شکر لیول پسې معلوم کړم هم ماته دا ویریبل تغیر پذیر وي حالت تغیر پذیره کیږي د دې څخه وروسته موږ او تاسې کولی شو په سوشل ساینس یا ټولنیزو علومو کې هم مثال ورکولی شو خصوصا که چیرې د روان شناسۍ په بخش کې دغه راواخلو څېړنې هلته زموږ ویریبلونه که چیرې موږ نیسو یا هغه کسان چې مثلا لیونیان وي یا مورن پیپل وي هغوی باندې کله چې څېړنه په کار اچول کیږي هم ترې یو خاصې ستونزې لاندې راځي او یا په کنټرول کې نه راځي مثلا موږ کولی شو بعضې طبي اړخونو کې ریسرچونه لکه یا رواني ریسرچونه چې پر موږکانو باندې کیږي داسې وغیره په هر ډول ریسرچ کې چې هغه خصوصا تجربوي وي
د ان کنټرولېبل ویریبلز یو لوی ستونزه ده چې په سړنه کې واقع کیږي. سړونکو لمه خطر دی چې کار پر کې دغه شی ته متوجي وسی چې بیا پر اټلونکو ورته ستونزه مواجه نکړي. ورسته تر هغه دوهم ډول چې دی هغه بشري تمایلات دي، هیومن ټینډنسیز چې موږ ورته وایو، بشري تمایلات. د دې څخه هدف څه دی؟ بعضی کچیر موږ او تاسو په یو سړنه کې چې موږ به د خیره پر راځو چې څه ډول ډاټا ټولېږي، مثلا کچیر موږ پښتن پاڼه انتخاب کړو کوېشنیر چې موږ ورته وایو، په کوېشنیر کې مثلا بعضی وخت داسې سړنې راځي چې پښتنې پکښې ډېرې حساسې وي، مخاطب ځواب ورکوونکي چې زموږ او ستاسې نمونه ده، هغوی کیدلی سي د دې پښتنې د ځوابولو په مقابل کې حساسیت ښکاره کړي او صحیح ځواب راونوځي. دغه یو شی د څېړنې لپاره مهم دی او یو ستونزه ده چې د خاصو تخنیکونو څخه باید کار واخیستل سي، چې په کراره کرار ورته راځو تر څو یو څېړونکی په پوه سي له مخه در دي چې دی خپله څېړنه شروع کوي. په ډول ډول برخونو کې دا راځي، مثلا بعضې وخت په داسې ځایونو کې څېړنه سره کیږي چې هغه مثلا کوچنیان وي، څېړنې د کوچنیانو باندې کیږي، د هغوی هغه هر لیول ته آماده کول هم خپله د وخت سره کار دی او ور باید ورته متوجه یي څېړونکی. دریم ډول عمده ستونزه چې په څېړنو کې څېړونکي ورسره مواجه کیږي له مخه درځي چې څېړنه شروع کړي، ټایم اینډ منی ده، یو ډېر عمده فکټور دی او همیشه تقریبا اکثریت ځایونو کې دا واقع کیږي. مثلا که چیرې ستا ابجکټیو یا موخه دومره لویه وي چې د ټول ډاټا راټولولو لپاره کافي کچ باندې تا ته وخت نه درکول سوی، هم ستا د څېړنې کیفیت ته تاوان رسوي. او یا مثلا ورته جوابونه چې تاسې راباسي، اړینه ده چې موږ او تاسې باید پیسه ولګو، لاړ سو فیلډ ساحې ته ځي، یا نورې لابراتواري کارونو څخه کار اخیستل کیږي، مواد استعمالیږي. په دې ډول تخنیکونو کې مجبور وي موږ او تاسې لګښت لګول کیږي، پیسه لګول کیږي، اړتیا ده چې د دغه دوو خواوو څخه پوره واوسو. نو دا هم یو عمده ستونزه ده چې یو ریسرچ کې عموما لیدل کیږي له مخې درځي چې ورځې باید دا شي ته متوجه شو. یو د دې څخه وروسته چې هغه په بعضو ریسرچونو کې مواجه کیږي، هغه د مرکز له لوري چې تاسې ورسره کار کوئ یا څېړنه مخته بیاست، د هغه څانګې او د هغه تاسیساتو سره چې مثلا ورته ډاټا پکښې موجوده ده، د هغوی په منځ کې د هماهنګۍ نشتون دی یا د مقابلو اړیکو نشتون دی، نو انسفیشنټ انټرکشن دی. دا مثلا څلورم بخش کې زه کولی سم ځای پر ځای کړم، انسفیشنټ انټرکشن. هدف یې څه دی؟ مثلا که چیرې تاسې په یو یونیورسټي پورې تعلق ولري او یو سازمان دی تاسې وغواړي په یو ساري مریضي په بخش کې معلومات راټول کړي، او هغې کمپنی یا ایجنسي د مربوطه ښار ټوله هغه کسان چې په